اسو مخبه ده یار کوسه کې یار را اوته د کور نه په غوسه کې چې سه په خپل راتلل هغه ویل ډیر یې ورټلم خپل دروازه کې دا یې ویل چې تروخ کلیونی ما ویل روغ انسان خو نه ګر زیار کې دی ویل دا خو نیمه شپه توره تیاره ده دی ویل دا خو نیمه شپه توره تیاره ده ما ویل خوند کوي دیدن د یار تیاره کې دی ویل ځان به پچا مړ کړې ای پاګلا دی ویل زان به پچا مړ کړې ای پاګلا ما ویل خوند کړې ځن کدن د یار کوسه کې ډیره ډیره مننه ستاسو د کتلو سعید خان افریدی چینل ضرور سبسکرایب کړو والسلام سٹارٹ بیگانا سو مخفه ده یار کسی در بیگانا سو مخفه ده یار کسی که یار را اوه تو ده کور نپا غوسه که بیگا ناسو مخفه ده یار کسی که یار را اوه تو ده کور نپا غوسه که چی سه پخلا را تلل ها غی اویل دیر یه ورا تلم خپل دروازه که دیر یه ورا تلم خپل دروازه که ورگا کنا زا اکشن بیگا دوستی سیرا چکا دیتا بیگا بیگا ناسو ما خفا دیار کسکی دوستی